کابل کې د نادر خان غونډې چې د نوي کال په لومړۍ ورځ په زرګونه کسان پکې راټولېږي، سږ کال پکې خال خال تنکي ځوانان او ماشومان تر سترګو کېږي. لامل یې ښایي په افغانستان کې د کرونا وایرس وروستۍ مثبت پیښې وي چې کابل ښاریانو ته یې ګڼې اندېښنې پیدا کړې دي. ډېر ملکونه او ډېر خلک په خطر کې اچولي دي. دلته هم چون دلته افغانستان ته چلاغې نو دلته افغانستان کې هم ډېر پیښې وي. اوس څوک زړه نه کوي چې دلته نوروز منځلو ته ځان راشي ویل منځي. په بعضې ازموطنۍ ما حساب تشویش د دل شوناست، خو هرچې نباشه باز هم ویروس است. خدای نخواسته اگر یک نفر را بگیره از او انتقال میکنه به اعضای فامیل دیگه که یک جای نگران کننده و جای تشویش است. افغان حکومت وارد مخه د نوي کال اړوند ټول مراسم لغو اعلان کړي او لام خلکو یې غوښتنه کړې چې د کرونا وایرس مخنیوي په موخه له ګڼې ګوڼې ډډه وکړي. د عام خلکو له لوري د نوي کال نن مانځل بیا د دې لامل شوي چې د ځینو ورځني کاروبار زیانمن شي. عمل لومړۍ ورځ ده، بیروبار کم دی، سودا خرید و فروش کم دی، خلک د کرونا وایرس له امله کم راغلي. از تجمعات باید مردم جلوگیری کنن و ویروس کووید 19 یا کرونا را جدی بگیرن، به خاطر از اینکه یک ویروس ساری است، بسیار زود منتشر میشه. کابل ښار کې که څه هم تر دا مهاله د کرونا وایرس هیڅ مثبت پیښه نه ده ثبت شوې، خو په چټکه توګه په نورو هیوادونو کې د یاد وایرس خپرېدل د دې لامل شوي چې د نوروز میلې په څیر ګڼ نور مراسم یا هم وځنډول شي او یا هم د عام خلکو ګډون پکې بیرنګ شي.